که نه نو د هغې وجه ده چې زما ستا فیصله نشتي زما ستا زما په ورځو کښې د ملک سیسټم مضبوط شو که نه د دې ساټه پورې خو ډېر د پچپن پورې ډېر زیات خو ساټ شو بیا داسې په یوه اخله هغه ښه وو چې پی چې به یوه اخله وو هغه به د ملک وه منګار یو به بیا یا د یارې نه یا که نه خو لکه هغه چې به خبره وکړه ایون چې هغه به مولا نه شو رد کولی لکه هغه دلته کله کله لازي ده مونږ د جمعې پورې ډېر ښه په شپه باندې ډېر ښه ګټي نو ما ورته وي چې لکه زه یو خبره کومه کومه بدي ده چې دا مولا په جومات کښې پاتې پاڅېدلی چې یاره ته دا کار کوې ته دا کار کوې ته دا کار کوې زه ستاسو امامتي نه کوم ما یې لکه ده خو زمونږ په شي کښې څه تعلق نه دی د مذهب په لیاس کړی لکه مونږ به ورته انډیواله دی څه خبره م تاسو ورته سوې لکه خلکو ښځې کښېنولې پردی ښځې چې به دې چار کېده که نه لکه اوس ما خو به ځکه نه شو کښېنولی زما به چار نه کېده نو چې چېرته به ښکلی شی مونږ کوت نه په کور کښې به وه په دې کور کښې د ښځو سره یو ځای ما به د ښځې په دې استعمالوله ټول کلی به خبر وو ملا به خبر وو هغه به بار ګرځېږې دا ښه کار وو څه ضربې نه کوو دستان پینسټ ستاسټ پورې که نه نو ملا ما لکه چېرته ویلو چې دا ولې نه نه ښه ما یې بله ملک د چا نه څه په زور شي اخېستو دې ملا به ویلو چې لکه دا ولې ځکه که زما به خپل سوری په کور کښې مړ شو یا به مې حلال کړو خیرات به یا واده نو پتون به مې هغه له وړ نو دې ملا دا وي چې دا پتون به کښې ته سالې ښه که د ملا د خان پلار به مړ شو یا زوی نا خان که خفه وه که نه ملا به سخت خفه وو او لاس ورکې خدای وله جنتونه ورکړي دا ډېره نیکه کډه ده یو پکښې ما داسې په سنګل واړه باسټو کړو اکاسټو خدای دې ما یې خورکې لېږې د جنۍ سره ویشتې دی ته خدای دې غرکه ما ته وچې د خولې دا لاړې بهېږي او ډېره نیکه کډه ده زما چې په کښې کوم ملګري جوه ما ته وګوري که نه زه ورته یم ډېره ښه ده جي دومره سمه کډه ده د کاسټو خوا د مونږ که ساټو که نه دا زه ویشتې او دې دقه ی ولې دا غر چې را تلو که نه جدا جدا سړی ده که نه ما ورته یم ولې چې ته خو یې خود صفت کوې درې په کښې ماښامونه دي څلور په کښې جمعې دا خو کال دوباره شو خو چې تا ته وایي نه ما ته په کښې غږ کوم چېرته پاتې مینه کې که نه نو دا لکه ملاس دا وو هي ناټ شیرډ اینیتینګ اباؤټ یور سوسایټي اینډ خان اینډ ملک سیسټم نو ښه مونږ د لوڼو دا پیسې نه اخېستې نو دا ملا کوم دی وو دې ملا به نکاح دې ته وړو او دې ملا په مخ کښې به نه دومره پیسې او دومره دا او دومره دا نو ملا نه ده ښه دغه شانتې کو مونږ جنګ کړی دی خو یو به پاک وو بل خو نه وو پاکه که نه خو یو پاک ملا څه ویلې ښه یا دې نور خور له مونږ ایسه نه ورکوله نو دې ملا صاحب څه ویلو زما مطلب دا دی چې ستا دا سلف سفیشنټ سوسایټي ده لکه دا تا له چا نه جوړه کړې نه دا تا له اسلام جوړه کړې نه ملا جوړه کړې نه بل جوړه کړې البته ما خو په دغه ځای یو شی دغه کړو کمپوز کېږي یا به چاپه شي یا به بل خو لکه ما په هغې کښې اشاره کړې ده نو پوهېدم پرې نه نو مخکې نه یم تللی چې لکه مثلا په مونږ کښې حجره سیسټم سم شروع شو
په من کې خانی او ملکی هغه دا ده که نه هغه سر یې داسې دی پښتنه قبیله څنګه لویه شوه ما دا خو داسې نه ده که نه چې لکه زمونږ په اول لس پلوړو نو هلته به یې ما لیکلي چې لکه تاسو دا وایئ که نه چې په مونږ کې حجره څنګه پیدا شوه په مونږ یاره مرمه خو په من کې دا څنګه پیدا شوه دا څنګه پیدا شوه دا څنګه پیدا شوه نو بیا به پوهېدم نو